سلامونه او نیکې هیلې مې قبول کړئ دوستانو. شمس الرحمن رشیدي یم د رشیدي ټیچ یوټیوب چینل څخه. په دې ویډیو کې موږ تاسې په ویژوال سټوډیو کوډ کې شارټ کټ وایي یا هغه لنډې لارې وایي چې موږ تاسې کولی شو په هغه باندې خپلې کړنې، کارونه او عملیات ډېر په تیزي سره ترسره کړو. تاسې که چیرې زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، چینل سبسکرایب کړئ او له ویډیوګانې له خپلو ملګرو سره شیر کړئ. زموږ تاسې په دې ویډیو کې په دغه 12 مواردو باندې بحث کوو چې هر یو جلا جلا عملي کار هم وکړو چې مثلا څنګه کولی شو په یو ورکسپیس کې ټول هغه فایلو ته لاسرسی ولرو، یا مثلا جلا جلا ایډیټران خلاص کړو یا ملټیپل کرسر ورته جوړ کړو. نو هر یو جلا موضوع ده، جلا به په هر یو باندې عملي بحث کوو. نو دې لپاره راځو لومړني ته څنګه کولی شو و ټولو فایلونو چې په ورکسپیس نه کې شتون ولري لاسرسی پیدا کړو. د دې لپاره دی وایي که چېرې تاسې په مک اپریټنګ سیسټم کې کنټرول پی او یا په وینډوز کې مک کې سی ام ډي پلس پی یا په وینډوز اپریټنګ سیسټم کې کنټرول پلس پی وایي، نو تاسې به هغه ټولو فایلونو ته چې په ورکسپیس کې یعنې په یو فولډر کې شتون ولري لاسرسی پیدا کړئ. دې لپاره ګورو چې واقعا همداسې څه شته که نه شته. اوس که چېرې موږ کنټرول پې ووهو هغه ریسنټ فایلونه یا هغه فایلونه چې په هغه ورکسپیس کې شتون لري هغه موږ تاسې ته ټول خلاص کړي. موږ تاسې وینئ چې د انډیکس په نامه ډیټابیس کنیکشن او روم دا ټول فایلونه چې موږ تاسې په ورکسپیس کې لرو موږ تاسې ته ښکاره کوي. دویم کمانډ دا ده وایي که چېرې تاسې غواړئ چې د یو هغه فایل چې کوم خلاص له دې څخه و بل فایل ته حرکت وکړئ، یعنې نیکسټ فایل ته ولاړ شئ، نو د دې لپاره تاسې کولی شئ د کنټرول پلس ټپ څخه کار واخلئ. که چېرې موږ تاسې اوس د انډیکس په فایل کې شتون ولرو، که چېرې موږ کنټرول ټپ ووهو دا موږ ته وایي چې کوم فایل ته غواړئ چې حرکت وکړي. اوس که چېرې غواړم ډیټابیس کنیکشن ته صرف د کنټرول ټپ په وهلو سره زه کولی شم هر فایل ته چې مې زړه وي حرکت وکړم او هغه فایل ته داخل شم. همداشان که چیرې غواړو یو فایل په جلا جلا ایډیټرو کې خلاص کړو، یعنې جلا هغه ورته خلاص کړو یو ایډیټور چې هغه عین فایل په جلا څو فایلو کې راته خلاص کړي. دې لپاره موږ تاسې د کنټرول پلس بیکورډ سلش څخه کار اخلو. موږ تاسې وینو چې که چېرې موږ زه غواړم چې دغه د روم فایل دوه وارې ماته په یو هغه کې خلاص شي ورکسپیس کې، چې زه غواړم یو فایل په خپل حال پاتې شي په دویم کې تغیرات راولم، نو د دې لپاره کنټرول بیکورډ سلش و. نو موږ تاسې وینو چې د عین هغه د روم فایل موږ تاسې ته په دوه جلا جلا ایډیټرونو کې خلاص شو. همداشان که چیرې غواړو په لوکل یعنې په دغه موږ لوکل فایل کې یا دغه په یوه فولډر کې که چیرې غواړو یوه دانه لغات تغییر ورکړو، نو د هغه لپاره کنټرول پلس ایچ وهو. کنټرول پلس ایچ. اوس غواړم مثلا په ټول دغه لوکل کې یا دغه موږ تاسې په فولډر کې مثلا غواړم د کنیکشن کلمې ته تغییر ورکړم، نو دا موږ تاسې ته ټول دغه کنیکشن کلمې څه کوي سلیکټ کوي. زه غواړم مثلا په کنیکشن دوه یې باندې دوه باندې کولی شو چې چینج کړو. که چېرې انټر ووهو موږ تاسې ته دا ټولې په کنیکشن دوه باندې ریپلیس کوي یا بدلوي. همداشان که چېرې مثلا ګلوبل غواړو یعنې په دغه بغیر موږ تاسې له هغه یوه فایل څخه له یوه فولډر څخه که چېرې موږ تاسې په دا ټول مکمل ورکسپیس کې غواړو یو لغات بدل کړو، د هغه لپاره کنټرول شفټ پلس اف وهو. کنټرول شفټ پلس اف. نو په دې حالت کې موږ لپاره بیا په ګلوبل ډول باندې مثلا که هر ځای مثلا زه لغات د دې لوکیشن لپاره هر ځای چې دا لوکیشن ده هغه موږ ته بدلوي ریپلیس کوي په یو بل لغات باندې یا په یو بل توري باندې چې هر یو زموږ تاسې زړه و.
فارورډ سلش په واسطه باندې بیا موږ تاسې کولی کمینټ منځته راوړو. مثلا یو ځای زه غواړم کمینټ کوم په دې دلته مثلا دا مسیج دی زه دا کمینټ کوم کنټرول فارورډ سلش وهم دی موږ تاسې ته هغه ساحه بیرته ټوله کمینټ کوي. که چیرې بیرته دوم وار لپاره بیرته یې له کمینټه خلاصوي. په دې حال کولی شو څو لاینه هم کمینټ کړو په دې رقم باندې بیرته یې له کمینټه هم خلاصولی شو. که چیرې غواړو زیات کرسرونه جوړ کړو په عین حال کې یعنې یو څو ځایه موږ تاسې ته د کرسر ضرورت وي نو د هغه لپاره الټ نیسو پلس لیفټ کلیک په واسطه باندې موږ تاسې ملټیپل کرسر جوړولی شو. مثلا یو کرسر دلته غواړم چې جوړ کړم الټ لیفټ کلیک دوهم دلته دریم دلته. اوس مثلا که زه یوه لیکنه کوم په دا درې سرځایو کې لیکل کېږي. که چیرې ایس ولیکم درې سرځایه لیکل کېږي. یو بل مثال موږ تاسې انډکس ته ځو. مثلا دلته غواړم په دغه له نوم څخه وروسته دلته همداشان له دغه نوم څخه وروسته او له دغه نوم څخه وروسته مثلا دلته یو بل زه د HTML ټاګ اضافه کوم یا یو بل سټرینګ اضافه کوم. نو د دې لپاره که چیرې موږ تاسې الټ پلس لیفټ کلیک ونیسو د ماوس موږ تاسې ته ملټیپل کرسرونه جوړوي شي. ټول ځایو کې موږ تاسې لیکنه کولی شو. اوس موږ تاسې په عین حال کې په ټولو کې لیکنه کولی شو. که چیرې ډبلیو ولیکم درې سرځایه موږ ته ډبلیو لیکل کېږي. که چیرې موږ تاسې د یوې کلمې پیدا کول غواړو د هغه لپاره لکه د اکثریت نورو سافټویرو کنټرول پلس اف نیسو د موږ تاسې غواړو یو توری پیدا کړو کنټرول اف موږ تاسې ته پاینټ راځي. پاینټ کولی شو مثلا هر ځای چې مثلا یوزر لیکلی دی دی موږ ته پیدا کوي. همداشان که چیرې موږ تاسې د یو فایل سرچ کوو نو د هغه لپاره کنټرول ای نیسو. په دې حالت کې موږ تاسې ته بیا د فایل سرچ کوي. مثلا زه ورته د ډي بي یا ډیټابیس په نامه زه یو فایل لرم که نه نو ډي بي لیکم دی موږ ته هغه ډیټابیس په نامه فایل سرچ کوي چې واقعا دا فایل د تاسو سره شتون لري په دې ورکسپیس یا په دې فولډر کې. که چیرې غواړو په ویژوال سټوډیو کوډ کې ترمینل خلاص کړو دا زیات وخت موږ تاسې ته دي که چیرې دغسې یو کوډ کمپایل کوو مثلا د سی سی پلس پلس جاوا یا سی شارپ ژبې یو کوډ کمپایل کوو نو موږ تاسې ته بیا سی ام ډي یا کمانډ ترمینل موږ ته ډېر پکارېږي. نو د هغه د پیدا د منځته راوستلو لپاره موږ تاسې دغه د کنټرول پلس بکیټس په نامه یو کرکټر د له دې څخه کار اخلو. دا کرکټر دغه له یو څخه مخکې دلته په دغه ساحه کې تاسې وینئ دغه علامه ده. که چیرې موږ تاسې کنټرول پلس دغه بکیټس ووهو نو موږ تاسې ته ترمینل خلاصېږي. په دې ترمینل له لارې موږ تاسې کولی شو خپل کوډ رن کړو یا کمپایل کړو. اکثریت وخت دا پروګرامینګ ژبو کې زیات کارېږي لکه سی سی پلس پلس جاوا سی شارپ چې موږ تاسې کله کمپایلینګ کوو نو دا زیات د کار ساحه لري یا زیات کارېږي. که چیرې غواړو چې جلا جلا پنلونه ولرو نو هغې لپاره کنټرول پلس بي لیکو کنټرول بي نو موږ تاسې داسې یو پنل لرو چې دغه د فایل مینو د سرچ دا ټول له منځه دي په یو جلا مکمله ساحه موږ ته خلاصوي. دا مکمله ساحه د ورکسپیس کې موږ تاسې کولی شو کوډ وکړو یعنې هغه کوم سایډ چې دې طرف ته ده دا سایډ له منځه وړي دا ساحه موږ ته خلاصوي. که چیرې غواړو یو فایل کلوز کو یا بند کو نو د کنټرول ډبلیو څخه کار اخلو. مثلا روم غواړم چې کلوز کړم نو کنټرول ډبلیو وهمه موږ ته هغه فایل کلوز کېږي. که چیرې غواړو په بیړني ډول سره سیټینګ خلاص کو یعنې هغه د ویژوال سټوډیو سیټینګ موږ ته خلاص شي یا اوپن شي نو د کنټرول پلس کامې څخه کار اخلو. که چیرې کنټرول پلس کامه ونیسو موږ تاسې ته به هغه تنظیمات راښکاره شي یا هغه د ویژوال سټوډیو کوډ کوم تنظیمات چې دي دا موږ ته ښکاره کېږي. هر ځای چې موږ تاسې مثلا په دې ځای کنټرول پلس کامه ونیسو نو موږ تاسې ته هغه د ویژوال سټوډیو کوډ هغه سیټینګ خلاصېږي.
نو دلته تاسې کولی شئ خپل سیټینګ تغیر کړئ، مثلا د ایډیټور سیټینګ تغیر کړئ، د وینډو د سکیورټي ټول تنظیمات دلته کولی شئ. نو دا و د ویژوال سټوډیو په باره کې ځینې شارټکټ وي، ستاسو له توجه څخه یې ونړئ. مننه.